دا خلک په سرکاري نرخ د ارزان اوړو په انتظار دی او دا ځکه چې په مارکیټ کې د اوړو د 40 کیلو بورې نرخ له 3000 سیوا شوی دی چې له وجې عام ولس سرکاري ارزان اوړو ته ټوله ورځ تېروي. دوی وایي چې د سرکاري اوړو بیې هم سیوا شوي دي او د 40 کیلو بورې نرخ له 850 والې تر 1400 ته رسېدلی دی، خو میلاوېدل یې بیا هم ډېر ګران دي. نو موږ دې لپاره د ملک کې پیدا شو چې زمونږ دا حیثیت دی چې سپینګیرې راځي او په لینډ کې ولاړې دلته ساره پوره بیا داسې تش لاړ شي کور ته، دا هر یو کس 15-15 شپږ بچي او 600 روپۍ ورځ باندې دا اوړه دلته په 600 نور اوړه ورکوي او دا چې کوم دی په 800 باندې تروړه دي په 1400 ورکوي. ولې موږ ګناه څه کړې ده؟ موږ د پاکستان باشنده نه یو که موږ د بل ملک یو چې موږ سره دا زیاتی کېږي؟ دا لینډ وګوره دلته سونه لینډ ولاړ دی، دا سار نه ولاړ دی، دا مازیګر خالی ځي، هر کس ته بچي جاړي او زمنګ چې وس کې دې نو موږ بلا نور وړا غیستل، خو زمنګ وس نه کېږي، زمنګ غریبي ده. په دې باندې زمنګ حکومت ته دا درخواست کوي، خپل وزیر اعلی ته دا درخواست کوي چې مهرباني وکړه په دې لږ غور وکړه، خپلو کې را کیسې به بیا هم کېږي خو دا عوام له سهولت ورکا، دا عوام به څه کوي دلته؟ د خیبر پختونخوا د اوړو د میلیونو مالکان وایي چې حکومت دوی ته روزانه 6500 میټریک ټنه غنم ورکوي، خو په صوبه کې د اوړو استعمال له 15000 میټریک ټنه سیوا دی. دوی وایي چې له دغې وجې له نورو صوبو نه په ګرانه بیا په غنمو اخیستو مجبوره دي او که حکومت ورته سبسیډایز اوړه ورنه کړي نو اوړه به نور هم ګران شي او میلاوېدل به یې هم مشکل شي. چونکه نن په مارکیټ کې د پرایویټ غنمو ریټ 12000 روپۍ دی د 100 کیجی، نو چې موږ ته غنم دروازه دروازه سیوا کیږي او د هغې مین وجه دا ده چې د سند ګورنمنټ چې کوم دی هغې اناؤنسمنټ کړی دی چې موږ به د زمیندارو نه په راتلونکي پروکومنټ کې په 10000 باندې غنم اخلو. نو په پنجاب کې چې کوم سټاکران ناست دي، کوم انویسټران ناست دي، هغې غنم هولډ کړي دي. هغه وایي چې بای زه کی پی کې ته غنم لیږم، په لاره پر رشوت هم ورکوم او په چک پوسټونو هم تېروم او د تکلیف کې هم ځان اچوم، نو خو دوه میاشتې به صبر وکړم او سند ګورنمنټ له بیا ورکړم 10000 روپۍ کې به ما ته ښه پروفیټ ملو شي. د پنجاب نه دې وخت کې په اوړو او په غنمو باندې مکمل پابندي ده او د هغې تاثر دا دی چې دا اوړو غنم ټول افغانستان ته سمګل کیږي. نو آیا زه هغې ته دا وایم چې تا خو په اټک کې چک پوسټ جوړ کړی دی او د اټک نه دې خو د پاکستان خلک اوسیږي. د خیبر پختونخوا د خوراک د ادارې د یو چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط مشال ریډیو ته وویل چې صوبایي حکومت په سرکاري نرخ ارزان اوړه ورکوي، خو حکومت سره د صوبې د غنمو د طلب پوره کولو لپاره پیسې نشته. د خیبر پختونخوا د زراعت ادارې د یو څېړنې تر مخه پاکستان کې هر کال 1.5 لک میټریک ټنه غنم پیدا کیږي او په صوبه کې د غنمو طلب 50 لک میټریک ټنه دی. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، پیښور.